دا چټای هم پکې نیکه راغلي سټرابري ورسره راوالان اپل ورسره راوالان بنانا ورسره راوالان چې څومره فروټ د مخې راځي دا ټول ورسره راوالان اره وخه راوالي دوه دړی میان به ورسره راوالي هلکه د غټ اختر ورځ ده په دې خصمولو ملګرو باندې پروګرام کول غواړي ودرېږه وقاري ته کال کوم خدای دې یقین شته لومبنی کال مې تا ته وکړو غټ اختر دې مبارک شه وقاریه په دې ماسپښیني کې مو یو وړوکی پروګرام ګوټې جوړ کړی دی چې په هغې کې را سره شرکت وکړي هر څه برابر دي خو یو دړی میان ورسره راواله ودرېږه چې عقیب ته کال وکړم عقیبه په خدای دې یقین شته چې لومبلی کال مې تا ته وکړو غټ اختر دې مبارک شه چا دې مبارک شي عقیبه په ماسپښیني کې مې یو پروګرام ګوټې جوړ کړی دی چې په هغې کې را سره شرکت وکړي ولې نه مله پروګرام نه به لاړ شو هلکه څه کم نه دي نور خو هر څه برابر دي خو یو 2 کیلو ورسره نری غوښه راواله دا ټیک ده دا زون نری غوښه راوالمه وایه چې توثیقي ته کال وکړم هلو توثیقیان په خدای دې یقین شته په ما خو ویډیوونه کې لومبنی کال مې تا ته وکړو غټ اختر دې مبارک شه ستا دې مبارک شي ستا دې مبارک شي توثیقیان په دې ماسپښیني کې مې یو پروګرام ګوټې جوړ کړی دی چې په دې کې را سره شرکت وکړي ښه صحیح ده که نه چکر به ولګو څه خو لږي نه توثیقیان نور خو څه کم نه دي تو اسیم په دې بازار باندې راځې سټرابري ورسره راواله اپل ورسره راواله بنانا ورسره راواله چې څومره فروټ د له مخې راځي دا ټول ورسره راواله فروټو راوابلم ورسره که نه ده رالومه اختر دې مبارک شه اختر دې مبارک شه اختر دې مبارک لکه څنګه په اتفاق سره راووتی یاره ما بیا کړی و نری غوښه راوالې ما ته یې رینګ کړی و فروټ به راوالې خټکي به راوالې هندوانه به راوالې خربوزه به راوالې کیلې به راوالې بلال خو ما ته هم رنګ کړی و چې 2 دړی میان به ورسره راوالې درته زه رنګ کومه چې دا به پکې سرالې واو رینګ ورته وکړه موسم خو ډېر ښکلی دی یاره دا کسانو خو د اوسه پورې پته ونه لګېده هله کال خو رالی هلو هلکه بلاله په دې باندې مې پوهه که چې ما ته دې 2 دړی میان یاد کړي دي عقیب ته دې نری غوښه یاده کړې ده او توثیق ته دې فروټ یاد کړي دي نو دا خو ووایه چې تو به پکې سرالې زه پکې چټای رالم که نه دا چټای به هم پکې نیکه راځي زما د طرفه د BMking ټیم د طرفه تاسو ټول ته د غټ اختر مبارک شي که څوک مسافر دی که څوک په کلي دی که زموږ دا ویډیو مو خوښه شوي نو مخې ته یې شیر کړئ